تاسو کته چې تارونه دا پم درم پر دې او بجلی پکې ده او دا نه خوشګور واقعیا چې کم ده پم پر له سهار هم دا وز بیا یو پر ا سر ټکونو ولا لګړي نظر نه لګي اوسا دلته دا وابلا تر په تارون چې کم ده ډېر چتر غلي دي نو خدای په خیر کو تارون وشته دل او بجلی پکې هم پڑا کوپو او مشکلات کم جا کر ډیر زیات دي نو او عبدالله فکر چې دلته دا تارونه پورا بره کی او خلکو ته مشکلات دي ستونزې دي هغې نه بار بار دا حادثې کېږي ویلې کېږي چې یو کس پکې لاس خپې هم مات شوي دي او یو کس پکې سهارونه تو شوی پوړو چې تاسو کتی شي تارونه نه دي دا تارونه هم دي هغه تارونه هم دي ځای په ځای دا تارونه لګېږي او ډېر چت دي دې لپاره پکار دی چې ټوس ګامونه پورته کړی شي او بیا ناخوشګواره واقعه چې مخ ته راځي هغې نه بهتره داره چې لاول له سره دې لپاره اقدامات عزت کړی شي نو بهتره به وي او دا تاسو کتی شي فوټیج دا تر اوسه شریک کوم چې کوم سهار واقعه چې راغلی ده سی سی ټی وی فوټیج ما سره شریک کوم او دا یې جوړی کړی راښکته شوی دي او کدی ستنو ته وګورئ نه ستنې هم د روډ په مینځ کې دې لپاره هم ګامونه پورته کړی شي نو ډېر زیات بهتره به وي.